جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیر شاہ بچے را لی او دا جلال ما بچے کالی تلاڑ می او دا جلال ما ریز سنگ تیر شو بچے خپل تیر شو راجی تاسو وای تاسو الله پرل دی بچے بچے زو غوارم چې ما په ژوند تا ته وعده وکم څنګه ستاسو خوښه وي داجي زګه بچي ا بوډای په دې ارمان لاړه چې وی زه خپل بچي په سر سیرو وینم بچي کو تا خوښ وي د تا تر لور ده ستا څنګه خوشاله تا وکم خ دیندار ده خ کارم کوي زه به کار خلاصم بچي بس ته تا کمې پورې بچي دا جی ستاسو فیصله ماته په سر سترګو منظوره ده خوښه جی بچے اللہ دے نیک عمل کا اللہ دے جنتی کا اللہ دے ہر چاہتا دا سے زامن ور کی خدا جی تاسو چلے تاسو دفعہ رہے ہو پیالے چھے پخوم خدا جی تاسو خیر شو بچے السلام علیکم لالا وعلیکم السلام وعلیکم السلام کی نہیں تاسو څنګه را لای لالا دا خبر به کی څنګه تل بابي څنګه دا واړه او ريره مې په نظر نه راځي او بزنس د څنګه د لالا ماشاءالله رور ار س ټیک ټاک روان دي او ريره د ماخل چې یونیورسيټي ته لاړه دا خدا ارس خوب کیږي رور خو دې ارس خبر نه مخ کې او پهلې چارا غړې بادشاہ چارا وړ زرکا خدا را ته وای او فواد علی تاسو څنګه راغلی رور ډیر ټیم پس مو پی خو کا لالا وڑا خلا لوی خبر خوان نه کوي زخپل زی شیر شاہ خان تا د تا دی لور غشت تراغله او زیم کو دا به تا ډیر غټه مهرباني وی چې د خپل لور دی ما جی تا را کی لالا د تا غ لو پر زوی چې دا یوې سموسې د غټو طاقت نه لري او زما لور زنه پویګم چې تاسو به ترکه مې پوره پویګی فواد علی خلق خپل حیثیت ته وګوري اغه نه پس په زما په دروازه راغلی وي د نن نه پس زما په دروازه باندې غوم نه ګوري او چرم دا سوچونه ساتي چې دا شمشیر خان لور بعد هوا دا غلو پر زویته ورکه شي او یو خبر یاد لره هغه د دوه ټکو مزدور ته وایا چې د ذهن نه دا سوچو باسا چې دا شمشیر خان لور بو کی لالا تا نه ما دا امید نو غریب یم او بے غیرت نیم زما زیبو ستا لور ډیر خوشاله ساتي لالا دومره ظلم ها کوه لالا ز اسمان او ته زما کای شکل اسمان شي نو بیا راشه لالا دا خور سره الله کوي زه الله پیدا کړم غریب تاسو ویل دومره ظلم کوي لالا زما زی ته دا خبره کړی اب ډیر خپه شه زړه می ماش لالا دا ظلم ما کو لالا آینده یاد لرا چې په دې کوڅه بیا ونه ګورې تتلې شه دادی را لئی ہا ہا شیر شاہ بچے کی نہیں رضا کی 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 نہیں بچے کی بچے سر کو بس دادی سل گڑے رسٹڈی وا دا پر دی دادی دا رات ہوئے چھ تاسو خان تر خاصے لاڑ ہوئے کنا نو تاسو ہڈیر مایوس را لئی تے گئی سو گئے بچے ماستا زڑ تک تو شخ پلا ورے رامی دا خو لیکن بچے استا تر چ دی اڈے پگاٹو پدا ہو کے روان دی تکبر غرور پیسہ دا بچے پیسہ ہما ڈیر بھی ستی ہوگا
ډیر زیات بې عزتی وکړه بچی، ډیر مې دا زړه خفه دی، ډیر زیات. خو بچی ته غم مه کوه. تاسو مه کوئ فکر داجی، خیر دی، خیر وشي. زه خو نه پوهېږم داجی چې دا خلک زموږ غریبانانو پورې دا خندا ولې کوي. آیا په دې پیسې کې دومره زور دی چې خپله وینه زما تره خپله وینه مونږ ځان نه پرتې کوي د دې دولت لپاره؟ آیا د دولت دا نشه دومره خطه دی داجی؟ بچی دا درس هغه لوی الله امتحان دی اخلي. زه غریب عملدار، بچی غم مه کوه. خو داجی د دې نه بعد به زه ځم او ښې ډېرې پیسې به ګټم داجی. داسې بچی چېرته به چې کله د اسمان برابر شم داجی، دې په دې درشل به بیا زه قدم کېږم داجی. چې کله زه د خپل منزل ته ورسم ښه ډېر دولت ګټم داجی. الله دې مال شه بچی. خزا داجی ما ته اوس رخصت راکړي او زه به دې کور ته واپس نه راځم چې ښه ډېر دولت داجی وګټم، تکړه شه ډېرې پیسې وګټم. الله دې مال شه بچی. پر ټلیفون کوه هیر منه کې بچی. داجی بس ځان خیال ساته. شیر شاه ته چې دې کوي نه دی ته ما چا ته پریږدي. پلوشې ستا پلار ډېر یو مغرور انسان دی، زما پلار ډېره بې عزتي کړې ده. خو زه اوس روان یم، ښې ډېرې پیسې ګټم، خو ته زما به انتظار کوه. څه به ترې ګوره، بل چا سره هم نیکه نه کړم تر څو پورې ته کلي ته نه راغلې. بس ته زما انتظار کوه، زه چې واپس راشم زه به هم تا سره واده کوم، ځکه چې زه ستا سره ډېره مینه کوم. ستا په انتظار یم شیر شاه، ستا په انتظار. یو خبره بله، زه به تر هیچا سره خبر نه کوم چې تر څو پورې ته کلي ته نه راغلې. Thank you.
دیکھو را شلک دیکھو اسے تا سا سوچ کڑے ہو چی زما دا زنگل نبتا دا سے پا اسان باندیو زے دا ستا دیر غلط فہمی دا او بیا یا روکے زما تا سر سا دشمنی وا اس ہم نا صرف دا پیسو دا پارا میو چت کڑے وے مال چی دا پلار ندے یو کروڑ روپے والم تا با پریدم خود تا یا و غلطی اوکا یا وا او غلطی دا وا چی تا زما اصول مات کرل او زما اصول چی کم سڑے مات کی کنا اخذ بیا چوندے نا پریدم او بیا پتلو اتلو کی در نبخا نگوارم چی ما معاف کا ولرور سچل تو خو ډیر ساس آئے یرا بس بدمشان را پسیدی پ گاڑی مرا تور لگاو گاڑے موسو سے کوڑی گاڑی مرا تمڑکو پ خیری ما پتی شوی چ پری دودنا بس ما مړی تے اس پہ کرم کوا کم دی بدمشان اگ دی اگ دی رالو اگ دی رالو اگ دی رالو بولے وے سو کے ایتا سو اور دادا سا خواڑ رہی زمونگ دادا سر نور اس کارم نشتا دے صرف یو کارم دے ور سرا او اگا دے دا دم مرگ اگا زکا چی تا زمونگ دشمن دے دشمن او دے بزنن جوان دے نپرے دم او زوان کتا خپل زندگی خوخی نو دادا نا خواشا اسے نچے دام لکو پتول کے لاشے اے ہاں سچا لوشو مڑا کا گولے ختمی دی زمونگ لاسو نو خوشتا دے کنا آبی بھی زوانا او سمدر سر وقشتا دے کدا خپل ڈکی دیرا باندې نه ماته زو ایم دا سړی ما طرفه والکا کني دا سړی وتم خراب شي دا زه چیر ته نشی کېده زه یو پختون یم او پختون دا سکار نه سر تکړه دی نه بوکی نو بیا ستا چې دا خوخه دا چې دا خپل ڈکی دیرا باندې مات کی نو دغه سي صحیح ده
نن خورانه بچ شوی خود را بدر سر گورم حضیر که جی وعلیکم السلام شیر شاہ څنګه درته پیښه وکړه خان جی ما وې فیکٹری پر دکار په سلسله کې دوه ورځې زم اسلام آباد ته ما به تاسو نه اجازه واخلم ها ها اجازه د پر رالی او جی ها شیر شاہ جی اسلام آباد ته خو زی یو خبره مې واوره څه خبره خان جی ورا لیټ نشي د ما د دشمنانو هیڅ پته نه لګي تاسو غم کوي خان جی تم زرات لشي زبد زرات لو خبي ٹھیک ده زما زر رازم خان ته مخ لريخه د ځان خیال ساتي خو خیر ده مو مخ لريخه بچا کی خان جی ټیم ډیر بیٹھے ما دي او زه چیزو بیا بور سره ګورو ایزو خان جی او هو یار شرشانه بیگ پاتې دي بچا ا بیگ راواله چې یو څور پته صحیح ده خان جی خبر را ده علی خان علی خان دنن ندری کال وړاند خورانا غ کس پچ کړی وی خنن نن نما سره ګولې ختم دی او نن تا سره کچتله او نن بدی ژوندې نه پردم جامده او استاد مال دې داد با استاد مرګ نه پس ما ته پاتې کیږي ما ته خپل متا تیا چا اے ټپوسانو دا یو خبره مې خپل غور سره وره ای وګونه کولاو کوي او سترګیم کولاو کوي دا مال صدا خور او مال نه دی پتا صبر راځي او دا مال به دمانه وړي او که په دې مال دې داد زمانه سرم جي سرم په قربان دي تاسو رانه نشي وړي او چې دند تر پتا ولګي دا چې زمره نشتا لکه کی دړانو راخلا کی خان جی تا نه وای زمره اوه شیت یار بریف کیس ورن حال تک پاتې شو زم چې واپس راوړم یار نو بس بیا ټیک ته ځوانا چې ته د خپل خان نمخ کې مړ کېدل غواړې نو همدا سي صحیح بچا بچا ہے ٹپوسانو دام سوکڑ او خان گوٹیا ولی تب دے استاد وا چھ اغز کا چستا دے نو کر گوٹی نہ پستا استاد نمبر دے استا او نن ماسر گولے مستے او نن بدے رانا سوک بچ گئی سوکو ودری گئی ٹپوسانو حالا دے پکے لازم دے کر جی زلا زم دے مو زما حال بتا سن لو وی یو خبر واو رہی د تقدیر نیک
نبند نمان او زمان زبر من دستاس و تقدیر نیکم گوله حالا ستاق سی کوتیگار خو بیا انٹریو گا یارا پو والا چی و یارو که چی زمال که گم کنا پو والا حیک استادا خانم را سر یور زندگی تیره کی اے خم ساجی بچه سمت سے زمان استا چه آغا ورز ما سر گولے نوے او نن تا سر رشتہ دے خوزوانا آغا ورز دمال اڈو کی مات کردی دی خو نن دربانی زاڈو کی نماتوام سیدھا بری برا توام برا داجی تاسو شیر شاہ بچے شاہ بچے جی داجی تا خو دیر واقع شو نا دی ماں سر رابی تا کواز اسا کخپل رالیم بچے داجی خان دا مرگ نبات چکم دے تول عرصا زمان پسر شو فکران عرصا ما تا پاتی شو مصروفیات دیر زیادو دا غد وجم داجی رابی تاو نکرشوا مرگ بچے تو خیلی کرنا خیر دیدہ جی السلام علیکم خان جی خیلی منیجر صاحب سنگت دیدہ خیر منیجر صاحب خان نمبرگ نپس خان عرص استاسو پر نام کری دی او آغای دی بری کیس کے ٹول ڈاکومنٹس دی او داستا والا دیر مروانی منیجر صاحب صحیح شنر دا جی خان ترو دلتا خان تر تاسو دلتا آور آره دلان
السلام علیکم. وعلیکم. او دلیر اورا زه تاسو ډیر شرمنده یم د کله نه چې ما تاسو د خپلې لور د ورکولو انکار کړی و نو د هغه ورځ مې یو ډېر لوی مصیبت جوړ شوی دی او زما لور ګونګی شوی ده. فواد زه تاسو ته ډېر شرمنده یم ورور. گنگئی لور دین لاس سو پری سو امانت سو امانت ماسر بچے خبر نشتا پلوشی ما سر دا لوس کڑو جزب خبر صرف تا سر کو واہ واہ